قسم دې ځان ته جاړم او وفات یم قسم دې زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دې مننه په یو چا پسې مات یم قسم دې ځان ته جاړم او وفات یم قسم دې زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دې ستا ډولۍ ستاسو له کوره پاله ووته چې ستا ډولۍ ستاسو له کوره پاله ووته نو جنازه زما په ویرو په غوغه ووته دا درته چا ویل چې نه مري څوک د چا له غمه تا چې زه پرېښوم نو زما درپسې څه ووته مننه چې ستا ډولۍ ستاسو له کوره پاله ووته نو جنازه زما په ویرو په غوغه ووته دا درته چا ویل چې نه مري څوک د چا له غمه تا چې زه پرېښوم نو زما درپسې څه ووته د چا د سپینې خولې ازار په ما سر ونکو د مور د خولې نه راته څنګه چې دوه ووته دومره بدبخته وم چې کم یو ښکلې خوښ به مې شو د هغه ښکلي نه به مینه او وفا ووته مننه څو شعرونه نور چې د یو چا د سرې ډولۍ په تماشه یم د یو چا د سرې ډولۍ په تماشه یم زه د خپلې بربادۍ په تماشه یم کابلي حسن یې سترګو نه راساسي نن د داسې یو جینۍ په تماشه یم کابلي حسن یې سترګو نه راساسي نن د داسې یو جینۍ په تماشه یم عام شړنګا ورپکې نشته د پانزیبو د بې کیفه موسیقۍ په تماشه یم یو دوه شعرونه نور چې موږ دواړه پې مین یو خو زما نصیب لږ خوار دی موږ دواړه پې مین یو خو زما نصیب لږ خوار دی رقیب دپاره رس دی او زما دپاره پوک دی همزولو ورته وویل ذهین خو بلا تور دی ویل یې دا منمه خو د ګوړې په شان خوږ دی مننه او اخیری بس یو غزل چې الف کې اتفاق دی او الف سره الفت دی الف کې اتفاق دی او الف سره الفت دی جوړیږي بسم الله ته نه په بې کې برکت دی د ته نه مې تارونه د ادم رباب له جوړ کړل د سې نه مې ثابته کړه رباب مو ثقافت دی کو یو خواته خیال وکړي نو د جیم نه جنګ جوړیږي کو بل خواته خیال وکړي نو په جیم کې جمعیت دی په هې کې په حلاله په حرامه باندې نه یم پخې خمار یم دا لفظ خماریت دی د دال ټکي دردونه دښمنان راته راسپاري په زال کې ذوالجلالي ښه ملګرو لوی ذلت دی د رې نه په هر لار کې رقیبان راته جوړیږي د زی راته جوړ کړې هر لاره کې زحمت دی په سین کې سرور سازونه ټول سره یو ځای دي په شین کې د شهاد شرابي شونډو شربت دی ذهینه د لفظونو جادوګر کو نیاز بن خیال یې کمال پاکستان شته پتا له خدای رحمت دی